دوه شعرونه در سره اول شریک کومه بیا به راځو اهمترین اپډیټ ته. خو ستاسو نه نن هیله لرم چې ویډیو به دومره شیر کوئ او هغه خلک به په کمنټس کې تاسو لازمي منشن کوئ کوم چې بس تاسو سره دا باس کړی وي چیرې پی ټی آی کومه پارټي ده نو هغه ختمه شوه. عمران خان به ډېر زر گرفتار شي او خپل مقام ته به ورسي. شعرونه در سره اول شریک کوم وایي د عزت شمه چې بله د چا خدای کړي هغه کله څوک وجلی په پکو شي. بل شعر دی وایي چې الله در سره مل نه وي رحمانه که لښکرې در سره وي ایک تنهای. راځو هغه طرف ته ملګرو چې کوم اهمترین اپډیټ تیر شو. اولنی چې کوم اهمترین اپډیټ دی نو هغه د آی ایم ایف دی. هغه آی ایم ایف چې موجوده حکومت تاسو د هغوی حالات وکتل چې آی ایم ایف ته څومره مینتونه وکړل. تاسو دغه حالات وکتل چې په مخه به دوی ویل چې د آی ایم ایف شرطونه موږ ومنل خو اوس هم آی ایم ایف موږ سره اخوا دیخوا کوي. هغه آی ایم ایف مجبوره شو چې هغه د چا خواله لاړې هغه د عمران خان صاحب خواله لاړې. کوم شرطونه چې ورسره کېښودل ملګرو نو هغه ټول د عوامو دپاره دي. هغه شرطونه درته وایم چې کوم شرطونه دي خو اوله کې عمران خان یوه خبره کړې وه چې کمپلین زما دپاره تیار شوی دی دا په سوشل میډیا په ریکارډ باندې پراته دي تاسو کتلی شئ. عمران خان دا خبره کړې وه په یو خپل خطاب کې په یو خپل تقریر کې پی ډي ایم والا ته ویلو چې کمپلین زما دپاره تیار شوی دی نو ګورئ دا پلین الټه کیدی هم شي دا پلین ستاسو طرف ته هم اوړېدی شي. نن هغه خبره ثابت شوه. د زرداري یو خبره در سره شریک کوم تاسو به په خپله باندې پوه شئ چې عمران خان کومه خبره کړې وه نو هغه ټیک وه. زرداري صاحب دا خبره کوي ملګرو چې یاره وجه څه ده چې د پی ټي آی کوم کسان د پی ټي آی د پارټۍ نه واوړېدل نو هغوی له ولې نوې پارټي جوړه شوه. دا ډېره اهم او ډېر د پوینټ خبره ده چې زرداري صاحب کړې ده چې وجه څه ده چې استحکام پاکستان پارټي جوړه شوه او کم د پی ټي آی نه کسان واوړېدل نو هغه په استحکام پاکستان پارټۍ کې شامل شو. ځکه که دلته د ملک په سیاست باندې په پارټیانو باندې نظر واچولی شي نو چې کله یو کس د پارټۍ نه فارغېږي نو زړه پارټي هغه د ځان دپاره منتخب کوي یا په نون لیگ کې اعلان کوي یا په پیپل پارټۍ کې کوي یا دا نورې چې کومه پارټیانې دي. بل طرف د ملګرو د زرداري صاحب په حوالې سره یو بل ډېر خطرناک او ډېر اهم خبر راغلی دی. زرداري صاحب دا خبره کړې ده که چیرې موږ ته اقتدار میلاو شو نو ګوره زه به پکې چاله مریم نواز له او نواز شریف له حصه نه ورکوم. شهباز شریف له به پکې حصه ورکوم او مریم نواز له او نواز شریف له به پکې بلکل حصه نه ورکوم. د دې مطلب دا چې مریم نواز او نواز شریف هغه مکمل فارغېدو واله دي. که چیرې د زرداري صاحب حکومت راځي او بیا دغه چې کوم خبر دی نو هغه د جناب نواز شریف صاحب پورې هم رسېدلی دی او په دې باندې هغه خفګان د چا نه ظاهر کړی دی د زرداري نه دی ظاهر کړی. ځکه دغه خو موږ تاسو ته په هره ویډیو کې وایو چې د دوی کوم اتفاق دی نو هغه لږ ټایم دپاره دی. ډېر زر به دا خلک تاسو ته په بې اتفاقۍ باندې په نظر راځي. نو نواز شریف صاحب ته خو د دې پارټیانو پته ده د دوی د کردار ورته پته ده خو د خپل ورور نه دا ګیله کړې ده چې کم از کم لږ غوندې ریاکشن به دې پرې کړی دی چې یاره زرداري صاحب تا کومه خبره کړې ده نو ګورې دا زما ورور دی خو که دلته وګورئ دا د کرسۍ او دا د اقتدار جنګ دی. نو شهباز شریف صاحب په دې خبره باندې ځکه غلی شو که چېرې ما ته پکې حصه میلاو شي نو زه بیا په خپل ورور باندې څه کومه. نو په دې باندې جناب نواز شریف صاحب ډېر غټ د خفګان اظهار د خپل ورور نه کړی دی. اوس راځو ملګرو هغه طرف ته چې عمران خان آی ایم ایف ته کوم شرطونه کېښودل. تاسو به حیران شئ ملګرو چې یاره عمران خان دلته کې هم خپل کیسونه مخې ته کېنښودل. دلته کې دا ونه ویل چې یاره په ما باندې 200 ته نږدې چې کوم کیسونه دي هغه درج شو ما ته دې په دې کې ریلیف میلاو شي. څنګه چې عمران خان په خپل تقریر کې بیګا یو ډېره د پوینټ خبره وکړه چې زموږ چې کوم حکومت و نو په هغه وخت کې هم دغه یو حساب کتابي ځکه چې کله هم آی ایم ایف والا تاله راځي او تاله یو قرضه درکوي یا درته خپل شرطونه مخې ته ږدي نو په دې چې څومره هم سیاسي پارټیانې دي نو په دې باندې به هغوی دستخطونه کوي. دوی ته هم ما دا خبره کړې وه چې یاره په دې کاغذونو باندې دستخطونه وکوي خو دوی د عوامو سوچ ما ته مخې ته نه دی ایښودی. دوی ما ته ویلي چې موږ ته انارو راکړه موږ به په دې باندې دستخط کوو. نو بیګا چې عمران خان کوم خبرې وکړې نو هغه ټولې د عوامو دپاره وکړې د ځان دپاره پکې یو خبره هم نه ده کړې چې یاره په دې ګرمه ګرمۍ کې زه لاړ شم په عدالت کې
خولې را باندې بیږي هلته ناست یم زما دا کیسونه دې ختم کړی شي ما ته دې ریلیف میلاو شي نه دغه یې ونه ویل د عوامو دپارې هغه خبرې مخې ته کېښودې چې په ټولو کې د عوامو فایده ده اولنی چې کوم شرط دی ملګرو نو دا خبرې ورته وکړه چې د آئین مطابق د سپا او شفاف الیکشن وشي نو دا هم د عوامو دپاره ده ځکه دلته اوس هر سړی په دې باندې پوه شو چېرې زموږ د اوټ احترام نشته زموږ د اوټ څه فایده نشته نو که یو وزیر اعظم راځي هغه خو په الیکشن باندې راځي هغه خو په اوټ باندې راځي نو چې د اوټ څه پیدا نشته نو د دې مطلب دا چې الیکشن سپا نه دی څنګه تاسو اوس کتلی شئ د ګلګت بلتستان حالات روان دي اوسه پورې د هغې چې کوم وزیر اعلی دی غالبا چې هغه نه دی نامزد شوی ولې نه دی نامزد شوی حالانکه واضحه برتري د پی ټي آی حاصله ده 22 سیټونه ورسره په لاس کې دي په 17 سیټونو باندې وزیر اعلی چې کوم دی هغه منتخب کیږي د میر چې کوم الیکشن هغه هم تاسو وکتو نو عمران خان دا خبره کوي چې سپا شفاف الیکشن دی وشي د عوامو په رایې باندې چې کومه د عوامو رایې هغه دې راشي اولنی دغه شرط دا هم د عوامو دپاره دی دویم چې کوم شرط دی ملګرو د قانون بالادستي دې وشي د ځنګل قانون دې ختم کړی شي د ځنګل قانون درته مثال در کوم وړوکی غوندې تاسو کتلی شئ کله چې یو شپولکې هغه ګډې ساتي نو په هغې پسې چوکر اغوستي نو دا حالات په تاسو په پاکستان کې د انسانانو سره هم کتلی دغه حالات په تاسو کتلی چې دغه چوکا په انسانانو پسې په پاکستان کې راغستلی کیږي او د ګډو نه چې څنګه منډې ایستلی کیږي نو دا د چا نه ایستلی کیږي دا د پاکستاني عوام نه نو دا یې هم د پاکستاني عوام دپاره ویل چې د ځنګل قانون دې ختم شي انساني حقوق دې راشي چې د انسان کوم حقوق دي انسان کومه درجه ده نو هغه دې هغه له ورکړی شي دریم چې کوم شرط دی نو هغه دا کېښودو چې غریب عوامو له دې ټارګټ ریلیف او سبسډي ورکړی شي ټارګټ ریلیف او سبسډي څه شیز دی هغه دا دی چې یاره کوم سیاستدانان دي هغوی تاسو کتلی شئ چې هغوی ته سرکاري میټرې لګېدلي هغه شولک چې کوم دی نو هغه د غریب عوام نه وصولیږي دوی ته سرکاري تیل اچولی کېږي نو عمران خان دا خبره کوي چې ریلیف سبسډي دې میلاو شي په عام لیول دی او هر چاته دې په یو نظر باندې وکتلی شي چې دغه سیاستدان دپاره یا د مالدار سړي دپاره کوم حالات دي نو هغه دې د غریب دپاره هم جوړ شي څلورمې چې کومه خبره وکړه نو هغه د صحت انصاف کارډ وکړه څنګه چې تاسو کتلی شئ موجوده حکومت لګیا دی صحت انصاف چې کوم کارډ دی نو دا ویلی کېږي چېرې په پنجاب کې د هغې بندش روان دی بلکې په ټول پاکستان کې په هغې کار روان دی ځکه چې پرون هم زموږ دلته یو رشته دار دی هغه دا خبره وکړه چې یاره مونږ په صحت انصاف کارډ باندې په سرکاري هسپتال کې اپریشن کوو نو په هغې کې د هغه مریض تور زیړی راوختو نو چې تور زیړی راوختو نو هغوی ویل چې یاره مونږ په صحت انصاف کارډ باندې علاج نشو کولی نو هغوی بیا پرایویټ وکړو پرایویټ یې په هغې باندې 35,000 روپۍ خرچه راله نو که زه تاسو ته د هغې غریب خلکو حالات ویم ملګرو نو زما د الله په ذات باندې قسم وي چې د هغې یو ټیم وي او یو ټیم یې نه وي بل هغه چې کوم اپریشن دی هغه ول رونو وکړو هغه رونه هم ډېر زیات غریبانان دي نو دومره وه چې دغه غریب عوامو ته به دغه 35,000 روپۍ بچت پاتې شوی نو د صحت انصاف کارډ چې کوم خبره ده نو هغه مخې ته کېښوده چیرې دا سهولت دی عوامو باندې نه بندولی کېږي دغه ملګرو شرطونه چې عمران خان آیبیب ته کېښودل د عوامو دپاره اوس هم چې څوک وایي چیرې دا عمران خان ښه سړی نه دی نو زه هم بس هغه د هغه خپل سوچ دی که چیرې په دې خبرو سوچ وکړو نو زه هم انشاءالله والعزیز دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا بل طرف ته ملګرو په جیو نیوز باندې د آیمپ چې کوم تصویر دی نو هغه اوریجنل تصویر دا دی خو چې کوم د عمران خان تصویر په جیو نیوز باندې شو شوی دی نو هغه دې زیډ کې تاسو کتلی شئ چې عمران خان یې مکمل ختم کړی دی هغه حامد میر چې هغه دا خبره کوله چې د اختر نه بعد به عمران خان سره یو ډېر خطرناک پلین کیږي نن هغه صحافیان زه ویم چې اوس به کومه خبره مخې ته راوړي نو اخره کې در سره هم شعر شریکوم چې الله در سره مل نه وي رحمانه که لښکرې در سره وي ایک تنهای ویډیو لازمي مخکې شیر کې دغه د نن ورځې اهم ترین اپډیټ چېرته مې الله خاد آباد او خوشحاله ساته اخره کې وواز پاکستان زنده باد مسلمان زنده باد تل دي وي آباد دي وي زموږ وطن پاکستان دی او مسلمان دی وي الله پامان